بیا مو هم دیار لس او نه نوی کال مبارک شه نو ها دوستانو مهرباني ښه خدای دې کوي چې یو سوکاله ورځ مو پیل کړی او د خوښۍ ډک ورځ مو پیل کړی وي. ډېر زیات مننه کوم د ټولو هغو لیدونکو څخه چې همدغه شیبه زمونږ خپرونه ګوري او په ژوندۍ بڼه د ژوندون سار خپرونه ګوري. نو د امید جان څخه بیا هم مننه کوم چې ښکلي هنرونه یې راوړي او خپل هنرونه تاسو ته وړاندې کړل. غزالۍ د دوی هنرونه ستا خوښ شول او کنه؟ نو واقعا تلجنه زما خو ډېر زیات خوښ شو. نو هیله مند یم چې د لیدونکو هم خوښه شوې وي. دا نو یو ځانګړتیا یو استعداد د خدای چې چاته ورکړې ده، نو دوی هم واقعا د دوی په استعداد په وړتیا باندې موږ ویاړو. نو فکر کوم چې زمونږ دلته یو نازولی همکار چې دا نو همکاره مهدیه جان د موږ سره د لوستانو خپرونه کې به موږ سره وي. نو مهرباني مهدیه جان. مهدیه جان به راځي، خو غزالۍ یو څه البته د خپل همکارانو د غلطیانو ویډیوګانې کړې دي، خو همکاران د مویر وای همکاران ناراضي، خو غلطیانې تا ټولې کړې دي. څنګه مشره؟ نو دوستانو یو خبره بل چې ما البته اشتباهات د کړه کوم اشتباه نه چې په دې نو زما هم شته دي دوستان، د هتل جان هم شته دي. نو بازي پس سنی چې وی لایف خبرونه خو غلطیانې نه کیږي، خو طبعا د سبت خبرونه سی وی همیشه غلطیانې پکې کیږي. نو ما غټ ټول ټول کړې دي د نن ورځ لپاره می ساتلی ول. نو اوس بیا یو دانه ګورو او په حق لا به خبرې کو دوستانو. بالکل خبر زو ګوري بیا بیرته راګرځو. قدر مندل دن کو تاسو خود دوی خبري والو قدر مندل دن کو داو د دیونه شهر نه پرسان خبرونه چې ما بشیر احمد سوله پروسه باندې سوله پروسه جنجالي سوي دا به خیرش خان ته نه جوړ سوي ام سوغه کې سو خبره وکړه او دلته به خیر دوی مراخیش ته دا واخل پکې ته واخل زما ز سپین دا ته څه شروع نه تر خبره نه دوست درنو ستنه اوس مراخې یو بل تر ما جګي وله ته چې ټیک شم والا كمان وراك توك نار دا خبر نار تبين ايه ده سيد ايه ده خلط كذا لتما تهم وين لا ايه ولا اخرى دي منو دي پروگرام سر مرستا سر پارستا باو سلامونه اونی که هیلی پیرزوی می نیاش با صفت یک سینماگر در حدود چقدر کارمند در بخش سینما نی نشد کس دستی پشت دت و وحی او شمشور شمشیر یعنی دوستان رو بخیل ملانه یخو اتموزی وی راستی نه اونو شد در بودن او بیو چیشی اونو گوشم کما نو دلتا وحی سی چی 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 بابا سی کله داسې بخش شوې ده چې تاسو ته کوم نقش ورکړی ورکړی د ځوانانو سره به خبرې کوو، خبرې اترې به کوو او هیله امید مې دا ده چې د خیره دغه سین چې پاک سړی وساتې دا څنګه غلط شو ما مینه غلط شو نه باز برې او گواکوی که خیالی رای باطلی غلط خروجی که ملک زرمان ای میمارات نکم سی جوی لان او ده پاکستان ملوری ده ترانم مانی خبونه قتل اسی قتل ده تون کی پلاوی سفل ریکارد یواله امریکایی ورځپاڼې نیویورک ټایمز د افغان حکومت او طالبانو ترمنځ د مخامخ خبرو په یو اړه په اړه یو په یو اړه سکو واره سکو نه خوب خواندم دیگه او رو بعد میتونی بگیم
خلی زاد پرون اروپا ته تللی په بروکسل کې افضل دا چی کوي دا ورته افضل هلته ګوره کسه هم موږ د نن ساخی ته نه پریږدي خو دغه تم سره د پیخې وایني شهید ولال دا اولاد سره خبرې کوي دی برته معلومات ویلی چې طالبان د امریکایي لوري نه وی وړاندې زنو د سولې هوکړه اچھا زه نه پونګریږي سلام باریدو ته خبرې این ساعت خوشو بابا نذیر د سولې د لاستیک د سولې د هوکړه در دا چې د سولې د هوکړه د لاستیک دلان د هوکړه له خزانه په برابر کې کنه نو ته نه پیږي خزانه سره کوم سره برابر کې د هوکړه له لاستیک وړاندې به طالبان د ایمیور باندې ځه چې خندا ورکړې چې دا چې ورکیږي خندا کنه ورکیږي دا اوتر دی مهاله خبرونه تر بیا نو دوستانو بیا هم تاسو ته خر اخلاص وایم هم لیدل چې زمونږ همکارانو غلط یعنی پسنه یعنی نو ډیر زیات جالب وو اتل جان هم و نور همکاران مو هم چې واقعا ډیر زیات جالب وو زمونږ دولت لا تعالی نو واقعا مو خدا همکاران چې دلته را سره وای دوی ته ميلو چې تا کله هم په خبرونه کې غلطي کړي کده نه کړي او بیا غوې دلته ناس یې چې نه ما غلطي نه دي کړي بیا دا چې ولې وای د ښه د خډيري همکاران وتی دي بیرون تازه کده نه وی کال ورځ په خبرونو بوخ دي خبرونه راټولي د خبرو لپاره البته هغه کوم مواد چې دی هغه ورته ټولې جوړی خبرونه جوړی نو تاسو نه هم ډیر زیات مونږ په خبرونه کې را سره دوه قدرمن میلمانه زموږ همکاران یو خوشحال ابراهیم خیل او همدارنګ مهدیه موږ سره په خبرونه کې میلمانه دي ورته خره غلاسه هم ستړي مشه په خیر راغله خدای دې وکړي چې دا کال دی او سو کار یو دی د سولې کال وګرځي خوشحال اوسېږي نو خوشحال جانه د نوي کال مبارکي تا ته هم وړاندې کوم نو اتل جانه د خوشحال جان هم غلطي وپکې نو کولی شي چې لکس په باره کې خبر کو څه کوم خبرونه وا چې تا په غلطي نه وکړي هغه غلطي خو د څه وشو چې په ورځ مې ما خپل خبرونه چې سبتوله سمسور حکمت الله پوي ک نو ورته ویلې ته خالي د تغه مخ ته خالي لازم سی وړاندې ک نور بیا مونږ ایډیټ کې جوړو نو هغه راغه فکر مې نه د څه ورو لاس هغه ک بس ما مخ ته واړ نو هغه نو بس ما برنامه سب کړ چې پاسو ختم دوی وخت جوړا کړو نو وکن نو څو نه زریګه ځالي یو ما ته په چې اشتباه تم کړی و ناس په دوام کارونه کې یو خوشاله نور ته چاته ویلي نو دا نو وکړ هم په جمعه ورځ راغله کنه نو جمعه ورځ دوستانو تاسو خو پته لګی چې تمام مزینه چوټي وي خو موږ نو راغلو تاسو په حضور کې نو تر څنګ سره ګران نازولې مهدی جان هم ناسره چې رادیو کې هم موږ سره دوستانو همکاري کوي او د میک اپ بخش کې هم موږ سره همکاري کوي نو نه پوهیږم دوستانو تاسو قضاوت کوئ چې نن څنګه جوړه کړې ما څنګه ایس کریم څنګه تیار کړې ما نو دا قضاوت به تاسو پرېږدم نو خپل یو ګوره دوستانو مهدی جان څنګه ځان خایسته جوړه کړې ده اما زما ساده لکس خارو ډیر زیات مننه خوشاله اوسېږي مته هر کله ونه شو هر کله ونه شو مې کار باندې ته وای ما خره ما سپړتا سر مې ستاینه درته وکړه ولې نه مننه خوشاله اوسېږي نور زه هم تاسو ته تاسو دوه ګلو نه تاسو ما تر څنګه خوشاله سي ته هم چنان د دې له سونه نه یم نه نه ویم کال مبارکي هم په دې لچ تاسو هم په ډیر خوښي سر پیل کړی سي او تدې د مور رسولې اوسېږي او هم چنان له یاد مونږ زه خپل کورونه ته خپل قرب د خپل ټول دوستانو ته او د خپل د ټول د هیوا ټول وګړو ته ټول هیوا ځوان ته د زړه کومې د نوي کال مبارکي په دغه چا ځان تاسو هم په ډیر خوښي سره په ډیر مینه سره هم پر کړی سی او تر دې د مو هم رسول سی او پاتې کال مو هم په ډیر خوښي او په ډیر مینه سره هم د الله تعالی دربار سره غواړم چې تیر شي در باندې نو ډیر زه تمنا کوم خوشاله اوسې کې ګران نازول لسه ته سوای خوري کې زیاته ځکه چې مل مان دی او کته پورته کې نور ساده دی خپل ځان نو یو دا ساده چې کنه بنارس چې وی ځان دې سي امغه سي کوم دا کوم جامې چې دا اوسې دې بنارس وای بنارس په هندستان کې یو ځای ده د زینوم بنارس ده
نو تا څنګه د بنارس نوم په خپلو جامو کې کېده جامې نو بنارس نه دا کوی ماتل جانا شت امغه سوک چې ماته دا ډالې کې راکړي دا جامې خپرونه به وګوري او کنه مننه تې نه کومه امغه هین نه ماته دا ډالې کې راغلې ده نو ما د نوي کال لپاره بل جامې اغسې و دوستانو نو هغې ماته وویل چې ته باید همدا جامې واغوندې نو زه هم مجبور شوم چې دا وغنم اما راحت نه یم ایسپکې اتل جانا بس دغه ژوند خوشحالۍ باید په هر څه کې وي تا په دې جامو کې خوشحالۍ نشته نه خوشحاله یې ما خوشحالۍ شته پکې ولې نشته کنه خوشحال نهسته خوشحالۍ خوشحال یو پوښتنه ترې د خبرونو د پای شېبې هم دي په پای کې لیدونکو ته دوستانو ته څه پیغام لري زما خو داسې خاص پیغام نشته خو بیا هم زه څوک چې زما غږ اوري له راډیو له لارې او له تلویزیون له لارې ما ګوري هغوی ته زما دغه پیغام ده چې تل دې یو بل سره ښه کوي او تل دې یو بل ته مینه محبت ورکوي نفرت دې نه کوي ځکه نفرت ښه شی نه دی او تل دې کوشش وکړي چې هغه ځینو کوسره بد کړي وي کینه ورسره لري خو دوی دې ورسره کینه نه لري دوی دې کینه نه ساتي زړه کې او تل دې د خوشحالتیا دپاره دې بل دې هڅه وکړي هم دې خپل ځان دپاره هم د نور هم باید خوشحاله اوسېږي خفه نیستم ولیکن دیگر خوش که چه قصد برنامه خلاص شد یک دو سه دیگه ما آماده بود برازو وقت زیاد داریم از خاطر یک کمک نوا شد تا ندیر زیاد امانه نکو مهدی چی بیا هم بلنه دیو من لخبرمان تراغل پا پایی که پیان در چرا ډیر زیاته مننه خوشحاله اوسه کې بیا دې هم ستاسو ټولو ځان ته البته له یاد مې هم ونه وځي د ژوندونو د تلویزیون مؤسس ته استاد اسماعیل یون صاحب ته د کورنۍ ته استاذ کورنۍ ته د خپل راډیو تلویزیون رئیس صاحب ته او د دې تر څنګ مدیر صاحب ته ټول کارکوونکو ته چې د کمی تر څنګ دي د ټول ته د نوي کال مبارکي هم په دې هیله چې په ټول په خوښۍ سره تېر شي او د دې تر څنګ هم چنا په ځانګړې توګه هم د نوي کال مبارکي خپل ګران دوست ته فروجان ته هم چې دا مې هم لیدل نو زی په دې چې په دې باندې ته بډې په مې سره تیر شي نور سلامات وسې کېدا چې موږ مو هم موږ ته بلنه راکړل او موږ ته مو هم په خبرونه کې ځای راکړل خوشاله اوسې نه زولې مهدی جانې نو اتل جانا انکاران هم اشاره کوي چې دا یې خبرونه خاص دی ډېر ته وخت مې تاسو ډېر په یو نو مې باندې پیغام دې ته ورته یو کزم زه به تاسو ته چې پیغام وکړم تل خوشاله اوسې یو بل ته خوشحالي ورکوي یو بل ته آرامي ورکوي او هغه کسان هغه خویندې ورونه چې تاسو سره ستاسو په کورنۍ کې دي تل هغه خوشحاله وساتئ خپل مور پلار خوشحاله وساتئ زه هم په لاس سپارم په مخه مو ښه او غزل هم پیام نو قدرمنو لیدونکو دا و د نننۍ خپرونه ځانګړې خپرونه د نوي کال په مناسبت باندې دوستانو خوشحاله وم سره نه خپرونه کې تاسو وګورئ لیدونکو سره وم بیا هم د نوي کال مبارکي تاسو ټول هیوادوالو ته وړاندې کوم که داخل کې وي که خارج کې وي نو خپل همکارانو ته هم همچنان دوستانو چې کامرې په بخش کې زیار وباسي حسیب جانه او حکمت جانه دوی ټولو نه نو دوستانو زه به یو پیام ورکړم تاسو ته چې که یو ګل خپل کور کې کېنوي وی یو ګل بهر هم کینوي ول چې دا ګل که یو ونه ممکنه وو نو زای موږ د هیواد په ګټه ده زموږ خپل په ګټه ده نو تاسو بیا هم ټول ته د نوي کال مبارکي وړاندې کوم خدای په امان خو وختونه خیر چاري.